د ژوند په وروستیو شیبو کې د سا اخیستو هڅه. حسین ملایی په ایران کې د کورونا ناروغۍ لومړنی رسمي قرباني و چې د فبروري پر 29 مړ شو. ورونو یې چې ډاکټران وو دا ویډیو پر خواله رسنیو خپره کړه. له دې وروسته چارواکي اړ شول ومني چې کووید 19 ناروغي ایرانیان وژني، خو اوس روښانه شوه دی لومړنی کس نه و چې د دې ناروغۍ له کبله مړ شوی و. بی بی سی داسې څه لیدلي چې دوه رسمي حکومتي سندونه ښکاري. په دې اسنادو کې په هر روغتون کې د هغه ناروغ په اړه معلومات شته چې د کووید 19 ناروغۍ شک پرې کیږي، او هغه چې د دوی په ګمان همدې ویروس مړ کړی دي. دواړه یې دا روښانوي چې په ایران کې دا ناروغي له وړاندې پیل شوې وه او د چارواکو په وینا خورا وژونکې وه. اوس موږ پوهیږو چې لومړۍ مړینه د چارواکو له اعلان پوره یوه میاشت وړاندې وه. معلومات ښیي د فبروري او مارچ پر مهال د کووید 19 ناروغۍ له کبله مړینې د هغه څه پرتله 10 برابره ډېرې وې چې چارواکو یې اعلان کړی و. په ټوله کې 1,925 کسان د جولای تر 6 په روغتونونو کې مړه شوي. دا شمیره د چارواکو لخوا د رسمي شمیرې پرتله 3 برابره لوړه ده. دا شمیرې ایران په نړۍ کې د هغو هیوادونو په کتار کې راولي چې دې ناروغۍ خورا سخت ځپلې دي. دا د اسنادو بې سارې افشا کېدل دي. په اسنادو کې په پراخ ډول شخصي او طبي معلومات شته. نمونه، پتې، د ټلیفون شمیرې او داسې معلومات پکې دي چې دوی پخوا د سالنډۍ یا زړه ناروغۍ لرله که نه. په دوو دوسیو کې د شاوخوا 500,000 کسانو لیست دی، او بی بی سی هم د دې معلوماتو د کروالي لپاره جدي هڅې کړې دي. افشا کوونکي راته ویل د دې معلوماتو لیږل خطرناک دي، خو په دې خطر ارزي. زه خپل ژوند له خطر سره مخامخوم، خو تاسو ته د هیواد په ټولو روغتونونو کې د کورونا ویروس د پیښو او مړینو لیست استوم. زه له تاسو غواړم چې دا شمیرې خپرې کړئ، ځکه تاسو مناسب کسان یاست او موږ به د ځینو ناروغانو ژوند خوندي کړو. ولې ایران د وبا له کبله رامنځته شوی زیان پټ ساتي؟ په فبروري کې له پارلماني ټاکنو وړاندې دا ناروغي پیل شوه. له دې ټاکنو وروسته چارواکو د مخنیوي لپاره ځینې محدودیتونه پلي کړل. دا چې د دې هیواد اقتصاد له وړاندې مخ په زوړ حالات کې و، نو ځکه حکومت د پسرلي په نیمایي کې سوداګریزې چارې بیا پرانیستلې. د اسلامي جمهوریت مشران ویره لري د کمزورۍ هر نښه به د دوی د دښمنانو لخوا وکارول شي، او ښایي همدا دلیل وي چې د ناروغۍ اصلي شمیرې پټې ساتلي.